شروع کوم په نامه د لوی خدای چې بخښونکی او مهربانه ذات. د صدر صاحب او ستاسو ټولو بڼوالو په اجازه غزل ده یوه په حافظه کې ده، دا به یوه تقریبا مبارک که د هر څه نه زورورې مې د یار سترګې دي، که د هر څه نه زورورې مې د یار سترګې دي، خو صد افسوس چې په واګدارې د اغیار سترګې دي. د پښتنې مینې اقرار به درته څه کړم اشنا، د پښتنې مینې اقرار به درته څه کړم اشنا، سترګې دې ماته ښکارې شي چې د انکار سترګې دي. هر یو اندام دې د ستاینې وړ منم اشنا، هر یو اندام دې د ستاینې وړ منم اشنا، خو ولې سترګې دې سم وړ د افتخار سترګې دي. هر یو اندام دې د ستاینې وړ منم اشنا، خو ولې سترګې دې سم وړ د افتخار سترګې دي. او بلا موده وشوه چې بې نشې نشه ګرځمه، تورې سترګې دې اشنا ډکې له خمار سترګې دي. بلا موده وشوه چې بې نشې نشه ګرځمه، تورې سترګې دې اشنا ډکې له خمار سترګې دي. او کیسر کیام در باندې هسې زړه بایللی نه دی، کیسر کیام در باندې هسې زړه بایللی نه دی، یو خو ښکلې بل در سره د ښه کردار سترګې. کیسر کیام در باندې هسې زړه بایللی نه دی، یو خو ښکلې بل در سره د ښه کردار سترګې دي. او دا یو غزل بل ستاسو ټولو ګډونوال په اجازه نوې غزل د تیارو سره په جنګ یم سهارونه لټوم، د تیارو سره په جنګ یم سهارونه لټوم، د تیارو سره په جنګ یم سهارونه لټوم، په رڼا باندې مین یم څراغونه لټوم. او دا منم چې د ډېرو مشکلاتو سره مخ یم، دا منم چې د ډېرو مشکلاتو سره مخ یم، ناامید نه یم بیا هم امیدونه لټوم. زه چې په دې دور کې د عکو غوښتنه کوم، زه چې په دې دور کې د عکو غوښتنه کوم، لکه په خپله چې خپل ځان ته زنځیرونه لټوم. زه چې په دې دور کې د عکو غوښتنه کوم، لکه خپله چې خپل ځان ته زنځیرونه لټوم. دا چې هر چا نه تمه د سړیتوب ساتمه، دا چې هر چا نه تمه د سړیتوب ساتمه، د انځر ونې کیم لکه ګلونه لټوم. او څه کار مې نه وي بیا هم په هغه کوڅه تېرېږم، څه کار مې نه وي بیا هم په هغه کوڅه تېرېږم، زه کیسر کې یم مدام ځان ته دردونه لټوم. څه کار مې نه وي بیا هم په هغه کوڅه تېرېږم، زه کیسر کې یم مدام ځان ته دردونه لټوم. د تیرو سره په جنګ یم سهارونه لټوم، په رڼا باندې مین یم څراغونه لټوم. د توجه یوه